شیطان رجیب بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام د الله چې بخون کو مهربان دی ګرانو کتونکو د خیبر پختون خوا ستوري نن را سره کوم شخصیت موجود دی د ستارف مختار نه دی عبد ستار صاحب قدرمندو هر غریب تا هر یتیم تا او هر بیوس ته خپل بچی ویلې دی ډیر زیات خوشاله هم شوم چې داس خلکو سره زما ملاقات شو او داس خلکو په ژوند خبر کوم عبد ستار صاحب یو جهان مننه الله مفات خوشاله کامیاب دره سیګې طبیعت کړي ډیر مننه الله مباد خوشاله ساته زه ډیر زیات مشکور یم تاسو چې تاسو مال ته مقرره کړ چې نن زه د دې کیمرې په دې سترګه باندې چې کوم خپل عوامو ته مخاطب شوم او دې ته د خپل خیالات او اظهار وکړم عبد الستار صاحب شو ګور هر غریب هر یتیم هر بې کور تاسو بچی دی هر څوک تاسو راضي هر څوک د تاسو مطلب تاسو راضي تاسو دغه خدمت کوي د خدمت تاسو څنګه راغلي د هر چا زړه خوشاله ول ډیر ګران خبره نه ده بس دا صرف د ټول نو به زه د الله ډیر شکر گزارم چې په تمام په خبر کې الله تعالی زما انتخاب وکړ چې زه د غریبانو د خدمت لپاره ما ته دا موقع نن راکا زه د الله د ټول نو به د الله ډیر زیات شکر گزارم او بیا د الله نه پس د خپلې پټه د تاریخ انصاف او خصوصا د زمونږ د کی پی کی گورنر صاحب شاه فرمان صاحب شکریا ادا کوم او ور سره د خپل نور مرګورو چا چې په دې کې زما سپورټ کړی دی چې ما ته دا مکمل وشو چې زه فری اف کاش لګیم خدا د الله نه ډیر شکر گزار یم چې الله ډیر شکر دی چې تا په کوم امتحان کې زه واچولم او دا مقدمه ته راکړه چې د غریبو خدمت وکړه ان شاء الله تعالی سبا د غریبو خدمت دا څه کوم نه کچ څنګه په کور کې سړی د خپل بچی خدمت کوي قدرمنو دا یو خبر وځو کوم جواب یو لګیا و دواګانې کول عبد الستار صاحب ته زمونږ کلی و د پلوسه و مورتل عبد الستار صاحب ته دواګانې کوم خیر خو دېک نو عبد الستار صاحب مال ډیر هر څوک نو قدرمندو داس خلک چې وی او داس پښتانه خلک چې وی زمونږ پښتانه به خوشاله زمونږ غریب یتیم به وسه به خوشاله عبد الستار صاحب تاسو ماشاءالله ډیر خدمات کړی اوس پکې تاسو زوی سیاست تراغو جبران صاحب جبار صاحب هم سیاست تراغو دا مشوره تاسو ورکړی زه دا تاسو ډیر خسته سوال وکړو زما په زړه کې دا یو ارمان چې څنګه خدمت شکر الحمدلله ما نه واخښتو دوه کاله وشو زنن په دې سیټ باندې د خادمې زکات ځلې پېښور په شد باندې نن ناسمه الله ګواه دې زه د دې بیړې په حواله باندې خپل عوامو ته دا خبره کوم چې زه په دې باندې حلفن دا خبره کوم چې کله ما د عوامو خدمت ما سره په زکات فند کې سوینه نو ما الله غواړي چې د خپل ځان نه خپل بچو نه په خپل کور کې درونه نه ما چنده په لګونو روپیا کړی دا او ما په دې عوامو را بولی دا او چې کله ما په پینځمه میاش باندې ما او اجرته دا ما یو خبره کول غواړم دا ما یو بچی وروته نو په هغه ټیم کې ما اظهار داسې و پزر کی چې ما یو خبره مخې ته راغلی و او زما سترګو نه اوخ کې بيدی نو ما ته خپل بچی دا ویل چې ابو زما خیال چې ته دا چرمنی نه شو کولی زکه چې ستاد ازره دي عوامو ته پاره دومره زره زره کیږي نو بیمار مې نه چې استعفا ورکي ما ورته ما اومدا چرمینی بنی ان شاء الله تعالی زه په بنچ ناستم شکر الحمدلله په بنچ نه ناستم په کورسه نه کینم او د عوامو خدمت کوم لا اله الا الله محمد رسول الله چې دې عوامو ته پاره ما په خپل کوټه کې په خپل برنده کې په خپل اجره کې جړلې وم دي دا عوامو ته پاره د پښتنو له پاره د خلیل له پاره جړلې دي پښتنو بیا موږ لا بګار دي دا ستاسو سپورټ کو چې انسان کلمه دی رکی دا کلمه سو په کروڑونو نه دی ری په ربلو سو په دی ری ستار سیف سو وي سترګو کې وکي عمر راغي چې دې عوام د پاره ما جړل دي قدر مندو چې زموږ د پاره جړل دي نو موږ بیا هم سترګې لرو ذهن لرو نن زوی ولاړ دي په کار دي چې را پاس پښتنو خلیل د زمو خاص تر دغه پښتخرې دغه پښتخر وړي تکړه خلک دي پښتانه خلک دي زه په فخر او ویاړ کوم اګه چا خېګر نه هي چې زموږ د پاره جړل دي نو موږ له پکار دي چې داس خلکو سره درېګو جی صدر صاحب ان شاء الله تعالی ز د پورا تحصیلی پښتخره چې دا په خلیل او مومندو باندې مشتمل علاقه ده او دا سینټ سویلش کونسل دي زه د خپل عوامو نه په داوا دا ویم چې دا عوام نن به خلک روچتيږي چې چا کورونا او دا چا اوجري چا اوجري کې ټول بندو اغه نن راځي په عوامو په کوزو کې ګرځي الله په دې باندې قادر دی الله تعالی پته ده او دې عوامو ته دا پته ده چې زما دوه کالو شو چې زه د کرونا وایرس نه چې راغلی دی دا دوه کالو شو چې زه دې عوامو په مسکې ما
او ما د عوامو خدمت کړی دی ان شاء الله تعالی زه ټول پاتو مرګرو ته مشرانو ته دا وېما چې تاسو موږ د پاره قابل محترم یی خو زما بچی جبار باغی چې کوم دی دا سیټ د د په مقدر کې دی او ان شاء الله تعالی دا به الله مولا راکړي فیصله الله کړی دی موږ به صرف هغه خپل مهنت کوو اخ که پښتنو ذهن لري او خیاري نو پښتنو د سیټ د جبار وای دی زکه دی چې والي سیب وي چې رما د دې پښتنو د پاره جړل دي اون دا خلک چې موجود دي دا زموږ د پښتنو د پاره موجود دي دا خلک چې دلته موجود دي نو په استحقارو زموږ به وسه په استحقاري راځي دا د اوجره دا څه دلته خپل کوچ دي انسان وي یا زرم دلته راغوم ډیر زیات خوشاله شم په لومړي ځل مې وکړو د اخلاق ته سلام کوم او بیا د زوی جبار صاحب الله دې ژوند دې لري ټول خلیل د زه را پاسه او اوټ ورل ورکي کامیابی کوي جبار صاحب تاسو چې تاسو د پښتو د پاره کار کړی او خاص تر د پښتو خلکو د پاره کار کړی دی سبي سجبو ورکه سب پیغام ورکوي ان شاء الله زه د تحصیلي پښتو خري خصوصا عموما د ټول ډیسټریکټ پېښور دی عوامو ته دا تصدیق ورته کوم دا عہد ور سره د ټول پېښور او ورو تحصیلو د نمائندګانو د تحریک انصاف د مخه دا عہد کومه چې ان شاء الله خپل فن خو به خپل وي د تحصیلونو د سی ایم فند بمرولو د گورنر فند بمرولو د ایم ان ای بمرولو د ای پی ای بمرولو او ان شاء الله دا سرزما وعده ده د خادم زکات د یو عجز د یو مسكين لور په حیثیت باندې سردا وعده کومه چې دا فندونه به موږ د مرکز د مرولو او دا ان شاء الله تعالی تاسو په بچو باندې تاسو په کورونو کې تاسو په لارو کوسو کې په تلیکیاتی کارونو کې دا به موږ لګو دا درته یو خبره کوم ز عوامو ته دا میسج ورکوم چې دې کې جنت دوزخ نشته لري دا اوټه دا د خدمت د پاره دی دا تاسو هغه کس لا ورکی چې سو خدمت کولی شي چا سره د خدمت موکیمو موکیو ورسره لا څنګه چې موږ سره د خدمت موکړه په کار دی چې جبار به هغه تاسو کامیاب کړي ان شاء الله تعالی زه زما دا کردار گفتار تاسو دې ټول کوم ته پته ده ان شاء الله دا زما بچي به کوم دی زمانه زیات خدمت ان شاء الله تاسو کوي چې څنګه غریب یتیم به وستا سره راځي جبار صاحب کامیاب شو ما وسه به تاسو راځي غریب ما وسه نظر اچوي ان شاء الله تعالی او ای ګوړه چې وي سومره اچینو وي شربت خوږیږي یو خبر درته زه کومه زه یو هانس طریقه باندې فری اف کاس به تن خاله ګم ما لا شکر الحمدلله دا زه د الله نه شکر گزار یم چې ما سره 40 کروڑ 90 لک روپیا فندو او په دې کې ما سره چې کم سرپلس پاتې شو دا غریبو یو پیسې ما سره نو په دې کې ما 9 کروڑ 32 لک 25000 300 روپیا چې کوم دي ما خپل صوبای هډ افس ته زکات واپس کی دا ما سره دې کوم امانتو او شکر الحمدلله اوس بیا 100 لک او 57 16 کروڑ 57 لک روپیا بیا راغلی دي او دا ان شاء الله په دې عوامو لګوم او عوامو لدا میسج ورکوم چې ان شاء الله تعالی د سی ایم دروازه بم ټاکوم د گورنر بم ټاکوم د ایم ان ای بم ټاکوم ور سره چې کوم دي د ایم پی ای بم ورزما عمران خان صاحب بم ورزما د مرکز د من فندونه وروما او ان شاء الله تعالی چې تاسو زما په دې بچی باندې اعتماد وکي په جبار باغی باندې تاسو اعتماد وکي نو خپل فن خو به خپل او موږ به دا فندونه ان شاء الله په تاسو عوامو باندې اضافي فندونه لګو اډیر ونه کدرګوند باندې خبرونه کړي ډیر پور رامونه میکړي ډیر به وصله ترې یما اغه دا مو چې برس تاوند سر شوی دا کنه لږه نو می ستار سیو غشتو ستار سیو پور کال کړه خپل وس مطابق په ورتر سوال وی کدر بندو موږ هم په کار دی چې دا خلک سپورټ کو دا خلک سره مینه محبت او ساتو زکه چې دا زموږ معاشره دا پاره زموږ فیوچر دا پاره او زموږ مستقبل دا پاره سوچ کړئ کدر بندو مال اور سما کې ورمه لرا کی اجازه چا چاته پر دعاګان کیه ساته السلام